ظننت أن الآخرة دجوان لا ناتية كل الخلائق حاضرة قرآن دي كونكي مولوي محمد ياسين فهيم أن الآخرة لا بد يوما آتي دجوان لا حاضرة كل السرائر بادية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د وترو د مانځه په هکله ده، یعنې د وترو د مانځه فضیلت او د دې ارزښت، او همدارنګه په دې کې به هم موږ څه ناڅه تاسو ته معلومات درکړو چې آیا وتر یو رکات دی، درې رکاته دی، یا پنځه رکاته دی. د وترو مونځ واجب دی. حضرت بریده رضی الله تعالی عنه فرمایلی دی، سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول الوتر حق فمن لم یوتر فلیس منا، الوتر حق فمن لم یوتر فلیس منا، الوتر حق فمن لم يوتر فليس منها، رواه ابو داود. حضرت بریده رضی الله تعالی عنه فرمای چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دی چې وتر مونځ حق دی. چا چې وتر ونه کړل هغه زموږ نه دی، چا چې وتر ونه کړه هغه زموږ نه دی. دا خبره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ځلی تکرار کړه، او امام حاکم دی حدیث ته صحیح حدیث ویلی دی، لکه فتح القدیر په اول جلد په 301 او یایم صفحه کې د حاکم دا قول نقل کړی دی. همدارنګه د حضرت ابو ایوب رضی الله تعالی عنه مرفوع حدیث دی چې ابو داود په اول جلد کې په 208 صفحه کې، همدارنګه نسائی او ابن ماجه د حدیث را نقل کړی دی. هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الوتر حق على كل مسلم. حضرت ابو ایوب رضی الله تعالی عنه فرمایی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی د وتر مونځ په هر مسلمان باندې حق دی. نو په دې احادیثو کې چې رسول الله صلی الله علیه و سلم الوتر حقن الوتر حقن الوتر حقن ویلی دی، یا الوتر حقن علی کل مسلم، د دین وجوب د وتر د مانځه ثابتیږي چې دا په هر مسلمان باندې لازم دی. همدارنګه د حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه مرفوع حدیث ده چې مسلم په اول جلد کې په 258 صفحه کې، همدارنګه ابو داود، نسائی، ابن ماجه دا روایت کړی دی، په هغه کې فرمایي چې رسول الله ویلي او تیرو قبل ان تصبحو. رسول الله فرمایلی دی چې د سحر مانځنه مخکې تاسو وتر ادا کوئ. همدارنګه د حضرت علی کرم الله وجهه مرفوع حدیث دی چې ترمذی په اول جلد کې په 18 صفحه کې دره نقل کړی، همدارنګ ابو داود په اول جلد کې په 201 صفحه کې، او نسائی په 246 صفحه کې را نقل کړی. هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم او تیرو یا اهل القرآن. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې ای قرآن منونکو، تاسو وتر ادا کوئ. نو په دې ټولو احادیثو کې د امر صیغه ده، او علما په دې باندې پوهیږي چې مطلق امر هغه د وجوب د پاره رابزي چې د دینه وجوب د وترو د مانځه ثابتیږي. او که د چا نه د وترو مونځ قضا شي، لکه څنګه چې د فرضي مانځه قضایي په تا باندې لازم ده، همدارنګه د وترو د مانځه قضایي په تا باندې هم لازم ده.
حتی فقها او دا لیکلي که څوک صاحب ترتیب نه وي او د هغه نه د ماسخوتن وتر پاتې وي د سهار مونځ نشي کولی تر څو چې د وتر قضایي رانه وړي. لکه د حضرت ابو سعید خدري رضی الله عنه مرفوع حدیث دی چې ترمذی په اول جلد کې په یو شپیتمه صفحه کې، ابو داود په اول جلد کې په 213 صفحه کې، همدارنګه ابن ماجه را نقل کړی، فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من نام عن وتره او نسیه فلیصلی اذا ذکر و اذا استیقظ. رسول الله فرمایلی دی چې څوک د وتر مانځنه اودش شه او یا وتر مونځ ترې هیر شو او بیا خوب نه بیدار شي، نو خامخا دې د هغه وترو مانځه قضایي راوړي. اوس په دې باندې پوه شو چې وتر څو رکاته دي. نو وتر درې رکاته دي او په یو سلام سره درې رکاته به کوي او په آخر کې به سلام ګرځئ. د حضرت ابی بن کعب مرفوع حدیث دی چې نسائی په اول جلد کې په 243 صفحه کې را نقل کړی چې د دې سندم حسن دی. هغه فرمایي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یوتر بثلاث یقره فی الاولى بسبح اسم ربک الاعلى وفي الركعة الثانية بقل يا أيها الكافرون وفي الثالثة بقل هو الله أحد ولا يسلم إلا في آخرهن. حضرت أبي بن كعب فرمائي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم با دري ركعت وتر كول، پا اول ركعت كي بيسبح اسم ربك الأعلى ويل، او په دویم رکعت کې به قل یا ایها الکافرون ویل، او په دریم رکعت کې به محمد رسول الله قل هو الله احد ویلو، او صرف په آخری رکعت کې به محمد رسول الله سلام ګرځوه. نو د دې حدیث نه دا ثابتیږي چې وتر درې رکعته دي او په یو سلام سره. همدارنګه د حضرت عایشې صدیقې رضی الله عنها مرفوع حدیث دی چې بخاری په اول جلد کې په 145 صفحه کې، همدارنګه مسلم په اول جلد کې په 245 صفحه کې را نقل کړی. هغه فرمایي یصلي اربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم یصلي اربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم یصلي ثلاثا. عائشة صدیقة رضی الله عنها فرمایي چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم به د تهجد مون څلور رکعته کوه. او عائشة صدیقة فرمایي چې د هغه د ښایست او د اوږدوالي به څه وایي، د هغه پوښتنه مه کوه چې رسول الله به دا مون څومره ښایسته کوه او څومره به اوږد کوه. بیا به رسول الله څلور رکعته مونځ کوه، د هغه د ښایست او اوږدوالي پوښتنه مه کوه چې رسول الله به دا مون څه کوه. بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم درې رکعته کول. د دې حدیث ښکاره مفهوم دا دی چې دا درې رکعته د وترو دا درې رکاته د وتر ول او په یو سلام سره و. لکه چې امام نسائی په دې حدیث باندې دا عنوان قائم کړی دی، بابا کیف الوتر بالصلاس. په دې عنوان باندې امام نسائی په اول جلد کې په 243 صفحه کې مستقل عنوان قائم کړی دی چې بابا کیف الوتر بالصلاس. او د دینه پسې د عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها دا مرفوع حدیث هم راوړی دی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان لا یسلم فی رکعتی الوتر. رسول الله به د وترو په دوو رکعتو سلام نه ګرځولو، په دوو رکعتو کې به سلام نه ګرځو، بلکې درې رکعته به چې محمد رسول الله کله پوره کړل هلته به رسول الله سلام ګرځوه. همدارنګه د حضرت عایشې رضی الله عنها بل مرفوع حدیث دی چې دا دریم مرفوع حدیث دی چې امام محمد صاحب په خپل مسند کې هغه را نقل کړی په شپږم جلد کې په 156 صفحه کې، ثم اوتر بثلاث لا یفصل بینهن. بیا به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درې رکعته وتر وکړل، په دې کې به یې په سلام سره جدایی نه کوله، یعنی په دویم رکعت کې به رسول الله سلام نه ګرځوه بلکې سلام به یې په دریم رکعت کې ګرځوه. همدارنګه د حضرت عایشې رضی الله عنها څلورم مرفوع حدیث دی، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یوتر بثلاث لا یسلم الا فی آخرهن. رسول الله به درې رکعته وتر وکړه، صرف د هغې په آخر کې به رسول الله سلام ګرځوه بل ځای به نه ګرځوه. نو د دې احادیثو نه ثابتیږي چې وتر درې رکعته او ټول په یو سلام سره.
همدارنګه د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما مرفوع حدیث ده چې مسلم په اول جلد کې په 216 صفحه کې را نقل کړی دی، ثم اوتر بثلاث، بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم درې رکعته وتر وکړل. همدارنګه د حضرت ابن عباس دویم مرفوع حدیث دی چې نسائی په اول جلد کې په 209 صفحه کې را نقل کړی، فرمایي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يوتر بثلاث، يقرأ في الأولى بسبح اسم ربك الأعلى، وفي الثانية بقول يا أيها الكافرون، وفي الثالثة بقول هو الله أحد. ابن عباس رضي الله تعالى عنه فرمي رسول الله صلى الله عليه وسلم بدرير كاتويتر وكلن فأول كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم دا سورة لستسبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى تر آخر پوري. او په دویم رکعت کې به رسول الله صلی الله علیه و سلم قل یا ایها الکافرون لست، او په دریم رکعت کې به رسول الله صلی الله علیه و سلم د سوره اخلاص یعنی قل هو الله احد لست. همدارنګه د حضرت عبدالرحمن بن ابزا مرفوع حدیث دی چې نسائی په اول جلد کې په 215 صفحه کې، همدارنګه تحاوی په اول جلد کې په 122 صفحه کې را نقل کړی دی. هغه فرمایي إنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم الوتر فقرأ في الأولى بسبح اسم ربك الأعلى، وفي الثانية قل يا أيها الكافرون، وفي الثالثة قل هو الله أحد. حضرت عبد الرحمن رضي الله تعالى عنه فرمي جد نبي كريم صلى الله عليه وسلم سر دوتر منذك نبي عليه الصلاة والسلام دوتر بأول ركعت سبح اسم ربك الأعلى ولست، او په دویم رکعت کې رسول الله صلی الله علیه و سلم قل یا ایها الکافرون ولست، او په دریم رکعت کې رسول الله صلی الله علیه و سلم قل هو الله احد ولستلو. همدارنګه د حضرت علی کرم الله وجهه مرفوع حدیث دی چې ترمذی په اول جلد کې په 16 صفحه کې باب ما جاء فی الوتر بالثلاث په دې کې را نقل کړی. همدارنګه امام احمد صاحب په خپل مسند کې په اول جلد په 90 صفحه کې را نقل کړی کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یوتر بالثلاث. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به درې رکعته وتر کول. د حضرت ابوبکر صدیق لمسی قاسم بن محمد بن ابوبکر رضی الله تعالی عنهم هغوی فرمایی رأینا اناسا منز ادرکنا یوترون بالصلاس، بخاری اول جلد 109 صفحه، رأینا اناسا منز ادرکنا یوترون بالصلاس، چې کله مونږ بالغه شو او په هوش کې راغلو نو مونږ خلق لیدل چې وتر به هغو درې رکاته کول. نو د ټولو احادیثو نه دا ثابتي چې وتر درې رکاته دي، او مسنونه طریقه دا ده چې د وترو په اول رکات کې سبح اسم ربک الاعلی ولستر شي، او په دویم رکات کې قل یا ایها الکافرون، او په دریم رکات کې د دعای قنوت نه مخکې قل هو الله احد. اوس به راشو دمې ته، د دمې نه وروسته زموږ خبرونه بیا هم دوام. لا بد يوما آتية كل الخلائق حاضرة، لا بد يوما آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية. قدر من أريدونكو بيا هم زمان سلامونا أو نيكيهي ليوماني. همدارنگا ده حضرت علي كرم الله وجهه شاگرد حسن بصري رحمه الله فرمائي لدي لکه چې مصنف ابن شیبا په دویم جلد کې په 240 صفحه کې دا را نقل کړی، اجمع المسلمون على ان الوتر ثلاث لا يسلم الا في اخرهن. حسن بصری رحمه الله فرمایلی دی چې د اهل اسلام په دې اجماع ده چې وتر مونځ درې رکعته دی، او صرف د دې په آخر رکعت کې سلام دی. وتر مونځ درې رکعته دی او د دې په آخر کې سلام دی، او د وترو لغوي معنا د طاق د تهجد مونز د اصطلاحي وتر شاملولو سره طاق جوړیږي. د دې وجه نه بعضې احادیثو کې په صلاة اللیل او تهجد مونز د پاره د وتر لفظ ویل شوی دی. د وترو لغوي معنا د طاق د تهجد مونز د اصلاحي وترو سره هغه طاق جوړیږي. د دې وجه نه بعضې احادیثو کې په صلاة اللیل او تهجد مونځ لپاره د وتر لفظ ویل شوی، ځکه رسول الله به اته رکاته وکړل نو درې به چې وتر وکړه طاق به شول، یا به رسول الله لس رکاته وکړه درې به چې دا ورسره وکړه طاق به شول.
یا به شپږ وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم تهجد درې بای درې سره وتر وکړه چې طاق بشول. لکه حضرت عبدالله ابن ابي قيس رحمه الله فرمایلی سألت عائشة رضی الله عنها بكم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر قال بأربع وثلاث وست وثلاث وثمان وثلاث وعشرة وثلاث رواه ابو داود اول جلد دوسوم صفحة. عبدالله ابن ابي قيس فرمایی چې ما د حضرت عایشې رضی الله عنها نه پوښتنه وکړه چې رسول الله څو رکاته وتر کول، نو عایشې وفرمایل څلور او درې، څلور او درې رکاته، شپږ او درې رکاته، اته او درې رکاته، لس او درې رکاته. د دې نه دا واضحه شوه چې اصطلاحي وتر خو همیشه د پاره درې رکاته ول، دې سره د تهجد مونځ کم او زیات رسول الله کول، څلور به یې کول، شپږ به یې کول، اته به یې کول، لس به یې کول. او دینه دا هم واضحه شوه چې د وترو اطلاق یعنی مطلقا د تهجدو په مونځ باندې هم کیږي. او چې کله دوه رکاتو سره تاسې یو رکات یو ځای کړئ هغه نه هم وتر جوړیږي. د دې وجې نه په بعضې روایاتو کې په یو رکات باندې هم د وترو اطلاق شوی دی. د دې مطلب دا دی چې یو رکات د کومو دوه رکاتو سره یو ځای شي هغه به ورسره وتر جوړ شي، دا نه چې وتر یو رکات دی. لکه چې امام بخاری رحمه الله په اول جلد کې په 115 صفحه کې ابواب الوتر او مسلم په اول جلد کې په 255 صفحه کې د حضرت عبدالله بن عمر مرفوع حدیث را نقل کړی دی. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مسنا مسنا فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى. رسول الله فرمایلی دی چې د شپې مونځ دوه دوه دی، پس د تاسو نه چې څوک د سبا ختلو ویره لري چې سبا به شي را باندې، نو یو رکعت دی وکړي، دغه یو رکعت به هغه شوی مونځ وتر جوړ کړي، ځکه چې هغه شوی مونځ به هغه وتر جوړ کړي چې دوه د یو ورسره بل وکړي نو درې به شي، هغه به وتر جوړ کړي طاق به شي. حاصل دا شو چې صلاة اللیل باندې یعنی د شپې د منځه باندې چې د وترو اطلاق شوی دی هغه یا د لغوي معنا په اعتبار سره دی یا مجازن دی. اصطلاحي وتر مونځ د هغه درې رکاته په یو سلام سره دی، څنګه چې د ډیرو صحیح احادیثو مرفوعو نه دا ثابت شوی، لکه چې ما تاسو ته ولوستل. په ځانګړې توګه حضرت حسن بصري تابعی خو په دې باندې د خپلې زمانې د اهل اسلام اجماع نقل کړې ده چې ما تاسو ته ولوستو چې اجمع المسلمون على ان الوتر ثلاث لا يسلم الا في آخرهن. نو په درې رکاته وترو باندې هغه احادیث چې دلالت کوي هغه د شلو نه زیات دي. تاسو کتلی شئ چې شرح د امام مالک اول جلد 315 صفحه مکمل تاسو مطالعه کړئ، تاسو ته به پوره معلومات وشي. دویمه مسله، مهمه مسله، چې په وترو کې خو د قنوت دعا لوستل کیږي. آیا دا د قنوت دعا به د رکو نه مخکې وي او که د رکو نه به وروسته وي؟ نو صحیح خبره دا ده چې دعای قنوت چې په وترو کې لوستل کیږي هغه د رکو نه مخکې ده. چې دعای قنوت ختمه شوه بیا به رکو ته ځي. لکه د حضرت ابی بن کعب مرفوع حدیث ده چې نسائی په اول جلد کې په 243 صفحه کې را نقل کړی، همدارنګه ابن ماجه هغه فرمای ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یوتر و یقنط قبل الرکوع. رسول الله به وتر کول او د رکوع نه مخکې به یې دعای قنوت ویله. همدارنګه حضرت علقمه رحمه الله فرمایلی ان ابن مسعود رضی الله عنه و اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم كانوا يقنطون في الوتر قبل الركوع. ابن مسعود او نور صحابه وكرام با په وترو کې د رکو نه مخکې دعا یې قنوت لوستله. همدارنګه حضرت اسود التابعی رحمه الله د حضرت عبدالله ابن مسعود عمل په دې الفاظو سره بیانوي، لکه چې امام البخاري په خپل کتاب کې دا را نقل کړي دي انه کان یقرا فی آخر رکعه من الوتر قل هو الله احد ثم یرفع یدیه فیقنط قبل الرکعه. حضرت عبدالله ابن مسعود به د وترو په آخري رکعت کې قل هو الله احد لوستو، بیا به خپل دواړه لاسونه اوچت کړل او د رکو نه به مخکې هغه دعای قنوت لوستله.
ډیر داسې مرفوع احادیث دي چې د هغو نه دا ثابتیږي چې د دعای قنوت د رکو نه مخکې لوستل کیږي. البته په بعضې احادیثو کې د رکو نه پس د دعای قنوت ذکر راغلی دی چې رکو دې وشي د رکو نه دې وروسته دعای قنوت ولوستل شي، نو د هغې نه مراد قنوت نازله دی چې هغه د څه ضروري حادثې یا مصیبت په وخت کې د رکو نه پس ویلی شي، لکه چې د حضرت انس رضی الله تعالی عنه دی مرفوع حدیث نه هغه ثابت دی، لکه چې بخاری په اول جلد کې په 168 صفحه کې باب القنوت قبل الرکوع و بعده، همدارنګه مسلم په اول جلد کې په 208 صفحه کې را نقل کړی دی. فرمایی سألت انس، حضرت عاصم فرمایی سألت انس بن مالکین عن القنوت فی الصلاتی کان قبل الرکوع او بعده، قال قبله انما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا انه كان بعث اناسا يقال لهم القراء 70 رجلا فاصيبوا فقنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا يدعو عليهم. حضرت عاصم فرمي چما ده حضرت انس رضی الله عنه نه په مانځه کې د دعای قنوت په باره کې پوښتنه وکړه چې آیا د دعای قنوت د رکو نه مخکې ده یا د قنوت د رکو نه وروسته؟ نو حضرت انس رضی الله عنه وفرمایل چې د رکو نه مخکې. نبی علیه السلام و سلام د رکو نه پس صرف یوه میاشت دعای قنوت ویل، یعنی هغه قاریان او عالمان چې د تبلیغ لپاره استولی ول او هغو خلکو دا قاریان او علما شهید کړل، نو رسول الله د یو میاشت لپاره د رکو نه وروسته قنوت نازله لوستله او په هغو خلکو ته یې بددعایي کوله. د ټولو احادیثو نه دا ثابتیږي چې دعای قنوت د رکو نه مخکې ده، د رکو نه وروسته نه ده، او په کومو احادیثو کې چې راغلی هغه قنوت نازله ده چې د مصیبت په وخت کې لوستل کیږي. او د دعای قنوت الفاظ دادی: اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك، اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد واليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ان عذابك بالكفار ملحق. ای الله، موږ ستا نه مدد غواړو او په تا باندې ایمان راوړو او په تا توکل کوو او ستا تعریفونه کوو او ستا شکر ادا کوو، ستا ناشکرینه کوو، او جدا کیږو مونږ او پرېږدو مونږ هغه خلک چې ستا نافرمانی کوي، یعنی هغو سره تعلق نه ساتو. ای الله، مونږ صرف ستا عبادت کوو او تا لره مونځ کوو، ستا لپاره سجده کوو او تا طرف ته منډې وهو او خدمت کوو او ستا د رحمت امید لرو او ستا د عذاب نه ایریږو. په تحقیق ستا عذاب کافرانو پورې پیوست دی. دا دعای قنوت معمولی لفظی اختلاف سره د حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت عبدالله ابن مسعود، حضرت ابی بن کعب د ډیرو آثارو سره په تفصیل سره روایت شوی ده چې د هغې د ټولو مجموعی نه دا دعا ثابت کیږي چې ما تاسو ته ولوستله. نو قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته ملاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. فك الله مباشر لابد يوما آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية آمنت أن الآخرة لابد يوما آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية حوض الحبيب وقد روى كل القلوب الزاكية أكوابه من عدها عد النجوم الزاهية حوض الحبيب وقد روى كل القلوب الزاكية أكوابه من عدها عد النجوم الزاهية فعمل لنفسك إنه يوم الخلود لغاضية في زين عدل شاهد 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 يجلو الحياة الفانية حاضرة
كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. يوم القيامة أكرمت كل العقول الواعية، والناس فوق صراطهم مصبوبة أو نادية. يوم القيامة أكرمت كل العقول الواعية، والناس فوق صراطهم مصبوبة أو نادية. فيها عداة أظلموا، فيها جنود الطاغية، فيها نفوس أظلمت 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 فيه القلوب.